د کرونا وایرس د خطرې لوجې د اسلام آباد میټروپولیټن کارپوریشن د یاد خار اتوار بازارونو سره سره یو شمیر د سیل ځایونه هم د نامعلومې مودې لپاره بند کړی دي. د اسلام آباد میئر شیخ انصر عزیز د دفتر نه د خالی پورس جاری شوی خبر پاڼه کې ویل شوی دی چې د یاد خار سیلانۍ سیمې لکه پاکستان مونومنټ، شکرپړیا، چړیاګر، دامنیکو، پیرسوهاوا او اف 9 پارک په ګډون یو شمیر نورو پارکونو او تفریحي ځایونو ته د خلکو په تګ راتګ د نامعلوم وخت پورې بندیز لګول شوی دی. د انتظامی د هدایت وروسته په اسلام آباد کې ټول تفریحي ځایونه بند کړل شوی دی. د کراچۍ یو اوسیدونکو اخلاق شاه چې اسلام آباد ته چکر لپاره راغلی وایي پاکستان مونومنټ ته راغلی کو انتظامیه بند کړې دی. میں آج گھومنے نکلا تھا ایسی ذرا میں نے کہا ذرا اسلام آباد میں گھوم پھر آتا ہوں. زنن چکر لپاره بهر راوه تلم چې د اسلام آباد مختلف تفریحي ځایان به وینم. خو چې کله مونومنټ تراغلم نو په دروازه موجودو کسانو راته وویل چې انتظامیه د کورونا وایرس خورېدو مخه نیولو لپاره ټول تفریحي ځایونه بند کړی دي. دا افسوس تر اتا چې کراچۍ تتلو نو وړاندې د اسلام آباد دا مختلف ځایان به و نه وینم. خو ګړم چې انتظامی دا یو ښه ګام پورته کړي، بس الله دې رحم وکړي او دا دعا به کوو چې زر تر زره د ملک نه د کورونا وایرس خاتمه وشي او چې بیا کله هم اسلام آباد تراغلم نو دا زیان به ضرور ګورم. د کرک محمد شکیل وای ملګرو سره د اسلام آباد د چکر پروګرام جوړ کړو، خو دلته چې هر ځای ته ځي نو حکومت بند کړی دی، هسې خرچه یې وشوه خو سیل یې ونه کړو. دلته مونږ ته خو سپیشلی چکل ته راغلی اسلام آباد ته، نو دلته کې چې مونږ رالو نو دا غب بند شوی دی. کم چړیاګر دی کنه دا بند شوی دی. مونږ هسې خرچه پرچه وکړلې نو خو چې رالولو دغه وطن کوڼ بند دی، پوه شوې څه پیدا نه لري. نو مونږ تاسو ته هم میسیج دیر کوو، پوه شوې چې مه راځوئ، پوه شوې خپل کارونه کې کینوئ، دا به تاسو دپاره ښه پیدا منه، ځکه چې د وایرس وطن په سار اخیستی دی. د ذکر دا چې پاکستان کې د کرونا وایرس نه د متاثره مریضانو شمیره د 500 نه اوړېدلې ده، چې پکې په سند صوبه کې تر ټولو زیات 15 کیسونه رپورټ شوي دي.